درنو لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. ولسمشر نړۍ په چکر کې اچولې، چارو ته یې داسې جندرې یا تالي اچولي چې هیڅ واګیز یا سیاسي طلسم یې نشي ماتولی. ښاغلی تراب امیري په خپله شننه کې لیکي د پخوانۍ واکمنۍ او پوځ بیرته راستنول، طالب ډله د ولسواکي واکمنۍ یوه برخه ګرځول او د جګړې پای ته رسول هغه له اړمنۍ څخه ډکه لار او ځای دی چې ولسمشر امریکا ته ایله پریښی دی. طالب ډله خو د ګڼې یا حساب وړ نه ده، خو لویدیځ د خپل نړیوال ځای د خوندیتوب په موخه د ولسمشر له لوري ورښودل شوي جادویي لارې ته د برابرېدو په موخه ایښنده یا عجیبه مکاري کوي. هغه دا چې امریکا طالب ډلې ته کلکه بهانه نیولې چې زموږ له لوري پوځ ته ورکول شوي پوځي اوزار، توکي، وسلې او الوتکې روغې جوړې ستاسو لاس ته ولوېدې او موږ پر تاسو باور نه لرو چې دا توکي خوندي وساتلی شئ. کیدای شي دغه توکي د داعش ډلې په څیر زموږ نورو دښمنانو ته په لاس ورشي چې موږ پرې وګواښي، یا روسیه او چین زموږ ټکنالوژۍ ته لاسرسی ولري. لنډه دا چې موږ خپل ټول اوزار بمبار او ویجاړوو او دا مو نړیواله رښتا یا حق دی. له بل لوري لاسپوڅې طالب ډله چې امریکا د سیاست لپاره نه بلکې د جنگ لپاره روزلې وه، د دې لپاره چې ګواکې دا خساره نشي منلی، ځان اړمن بولي چې په بریا یې خاورې واړوي او د هیواد ګټو ته د ژمنتیا په بهانه له اړمنۍ څخه بل غوراوی اپشن چې امریکا ورته ښودلی غوره کړي. هغه دا چې پوځ د بیرته راستون شي ترڅو د پوځ راستنېدل د امریکا د مرسته شوو پوځي اوزارو او توکو د خوندیتوب ډاډ رامنځته کړي. خو د راتلونکي واکمنۍ د مشروعیت لپاره چې طالب ډله به یې سختنه نه بلکې یوه برخه وي، اړتیا ده د واک د سوله ایز لیږد د بهیر د بشپړتیا په موخه ولسمشر هم راوغوښتل شي. همداشان د خبرو په ترڅ کې به د خواو له لوري د لویدیځ د شتون بدلون ته هم ګوندې ولسمشر کوم پرتوګ وسکړلی شي. نو په دې توګه د ټولو بایللو وارو د بیرته جبران شونتیا شته او دا ټول د غني درایت بللی شو. که څه هم دا یوه پیچلې شونتیا ښکاري، خو د ولسمشر له لوري چارو او د لویدیځ لاسونو ته اچول شوي هتکړۍ او جندرې یا تالې بل ډول نه ایله کیږي، بلکې دا یا دې ته ورته کومه بله چاره به تر لاس لاندې نیول کیږي. نو ډیره شونتیا شته چې اکار یا وضعیت تر 180 کچې څخه هم ډیر بدلون وکړي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.